سلامونه وخت مو بخیر. نن سه شنبه د زمري اسات 15 منټه د لشمشات څخه د مهال روسي او مهم خبرونه ګورې. د خبرونو سرچک د طالبانو ګواښ او درک خبرګون. افغان ځواکونه چمتو دي چې د ټاکنو پروسې هر اړخیز امنیت وساتي. جنجالی موضوعات حل شوي، لس ورځې وروسته ممکن د امریکا او طالبانو ترمنځ هوکړه لاسلیک شي. د سوداګرۍ پراختیا او پانګونه ثبات راولي. د منځنۍ آسیا 15 هیوادونه له افغانستان سره د سیمې په کچه سوداګرۍ باندې بحث لري. او امریکا ته د ایران خبرداری. د ایران سوله د ټولې نړۍ سوله او جګړه د ټولو جګړو مور ده. اوس هم بشپړ خبرونه. زه الیاس منصور یم. طالبانو په یو اعلامیه کې ګواښ کړی چې د ټاکنو پر وړاندې به ننګونې راپورته کړي. طالبانو د ټاکنو پروسه غولونکې بللې او په خبره یې چې د افغانستان برخلیک بهرنیان ټاکي او دا پروسه نمایش دی. له دې سره ارګ د طالبانو دا ګواښ ټول افغان ملت ته ګواښ بللی او ډاډ یې ښودلی چې افغان ځواکونه به لکه د تیر په څیر د ټاکنو امنیت خوندي کړي. فیفا اندېښنه ښودلې چې دا ډول ګواښونه به ټاکنو کې د خلکو ګډون کمرنګه کړي. ولسمشریزو ټاکنو ته د چمتووالي لپاره حکومت پوره تدابیر نیولي او د حکومت لوري 100% ډاډ شته چې ټاکنې به په خپل وخت وشي. خو تازه طالبانو په یو اعلامیه کې ګواښ کړی چې ټاکنې نمایشي پروسه ده او دوی به یې په ټول توان مخه ونیسي. وسلوالو طالبانو ته لارښوونه کوو چې په ټول توان سره د دغې نمایشي او جعلي ټاکنو پروسې په مقابل کې ودرېږي او پرې نږدي چې مقابل لوری په دغه شوم پلان کې بریالی شي. لدی سره ارګ د طالبانو خبرداري افغان ولسته خبرداري یاد کړی او د ټاکنو پروسه ملي پروسه یاد کړی چې پیسې او مدیریت د افغانانو په غاړه دي. د ولسمشر وایند د اعلامیه په خبرګون کې او خبری کانفرنس کې ویلي چې افغان ځواکونه چمتو دي چې د خلکو امنیت وساتي او سراسري ټاکنې وکړي. اشتراک مردم در انتخابات و تعیین اولوالامر از طریق رای مستقیم حق شرعی و قانونی مردم افغانستان است. دولت افغانستان تمام آمادگی های لازم را برای تدویر انتخابات آزاد، شفاف و سرتاسری اتخاذ نموده تا شهروندان افغانستان بتوانند به گونه مستقیم در مورد تعیین زعامت مشروع برای کشورشان سهم بگیرند. په ټاکنو د تار بنسټ یا فیفا بیا د طالبانو په اعلامیه اندېښنه ښودلې چې دا ډول ګواښونه به ټاکنو پروسه کې د خلکو ګډون کمرنګه کړي. توجهشون بر امنیت کانادا باشه، هم برای رای دهنده، هم کسایی که در پروسه انتخابات کار میکنن، به عنوان کارمند، ناظرین، ژورنالیستا و اداراتی که به عنوان همکاران پروسه داخل هستند، باید امنیتشون باید تامین شود. حکومت افغانستان یک قسمت مسئول است که از جان و حضور مردم در پروسه تضمین بکنن و حمایت بکنن. در غیر از او سطح مشارکت بسیار پایین خواهد بود. ارک په اعلامیه کې لیکلي چې د افغانستان خلکو پخوا هم ثابته کړې چې د افغانستان تهدیدونه او ګواښونه به ملي او برخلیک ټاکونکي پروسه کې د دوی د ګډون معنی نشي کېدلی. په قطر کې د امریکا او طالبانو اتم پړاو خبرو کې په جنجالي مسایلو هوکړه راغلې. اوس دواړه خواوې د هوکړې په میکانیزم خبرې کوي او تمه ده د اګست په 15مه هوکړه اعلان شي. د هوکړې لپاره تضمینونه وړاندې شوي او ناټو د سولې هوکړې ته خوشبیني ښودلې ده. د هوکړې پر بنسټ به بهرني ځواکونه له افغانستان بهر کیږي او طالبانو له اړخه امریکا ډاډ ترلاسه کړی دی. د اتم میاشتو خبرو په اوږدو کې طالبان او امریکان د اتم پړاو خبرو په جریان کې په جنجالي مسایلو هوکړې ته رسیدلي ښکاري چې د بهرنیو ځواکونو د وتو څرنګوالی او له افغان خاورې امریکا ته د نه ګواښ مسله وه. د اتم پړاو خبرو په دوام افغان سولې لپاره د امریکا استازی د سیمه ییز اجماع د پیاوړتیا لپاره هند کې ده. تیره اونۍ د کابل سفر خو پرمختګونو ته په پام ما تیرې څو ورځې په دوحه کې تیرې کړې او له طالبانو سره د یوې موافقې د بشپړېدو په پاتې مسایلو مو تمرکز وکړ. هغه موافقه چې له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو پر شرایطو ولاړ وتو ته زمینه برابروي موږ ډېر ښه پرمختګ درلود. طالبانو سره له تړون وروسته به عمومي اوربند او بین الافغاني خبرې پیل شي. هغه خبرې چې د جګړې اړخونه به په رسمي ډول په ناستو کې برخه نه اخلي او په شخصي توګه خبرې کولی شي. د منځنۍ آسیا هیوادونو سفیرانو دلته د اقتصادي همکاریو په اړه جوړه شوې ناسته کې هم
د بین الافغانی خبرو ملاتړ کړی. ازبکستان او تاجکستان ستایل شوی چې د بین الافغانی خبرو د جوړېدو لپاره تابعه نیولې ده. روز بسیار خوش است، روز بسیار تاریخی است که تمام کشورهای آسیای میانه و افغانستان در موضوع صلح افغانستان، آوردن صلح در افغانستان، در موضوعات پشتیبانی ایشان در باره مذاکرات بین الافغانی، در موضوع مبارزه علیه تروریسم، در موضوع موقف موحد راجع به مبارزه علیه تروریسم و آوردن صلح و ثبات بر تمام منطقه اینا ذکر کردن. باور کیږي چې امریکا طالبان سره په وروستي پړاو خبرو کې منلی چې بهرني ځواکونه به د یو کال په اوږدو کې وځي. طالبانو په خوا اتم میاشتو امریکا د درې کلونو ټینګار درلود. اتم پړاو خبرې له دې امله مهمې ګڼل شوې چې د طالبانو د تحریک مرستیال ملا عبدالغنی برادر تر پایه د خبرو په میز پاتې و. سولې دې پروسې د تکمیل څخه وروسته سمدستي د بین الافغاني ناستې بحث به پیلېږي. په هغه کې به نظام په ډول بڼه، اساسي قانون، د بندیانو خلاصون، اور بند، په ګڼو هغو مسایلو باندې چې په افغانانو پورې اړه لري په هغه باندې خبرې کیږي. هغه پروسه به بیا دومره ځنډنۍ نه وي لکه څومره چې د امریکایانو طالبانو ترمنځ وه. ناټو هم سمدلاسه د طالبانو امریکا ترمنځ خبرو ته هیله ښودلې او د افغان ځواکونو د ملاتړ او مرستې د دوام ژمنه کړې. اوس موږ د افغان سولې لپاره یو رښتینی چانس وینو. موږ د تیر په پرتله سولې ته ډېر نږدې یو. ناټو په کلکه د سولې له روانو مذاکراتو او سیاسي وضعیت ملاتړ کوي. د راپورونو پر اساس په طالبان او امریکان د سولې هوکړه د اګست په 15 اعلان کړي چې د سیمې قوي هیوادونه به هم د تضمین په توګه د دې هوکړې د لاسلیک پر مهال حاضر وي. د هرات ولایت گزری ولسوالۍ کې د طالبانو د دوه ډلو ترمنځ د دواړو لورو تر دېرش ډیر وسلوال وژل شوي دي. د هرات والی عبدالقیوم رحیمی وایي جګړه تېره شپه د دې ولسوالۍ په اړوند سیمه کې د ملا هبت الله او ملا رسول ډلو ترمنځ شوي چې دواړو لورو ته درانه تلفات اوښتي. چارواکي وایي دغه جګړه کې د دواړو لورو 43 تنه وژل شوي او 30 نور ټپیان شوي. د ملا هبت الله ډلې په مشرۍ د طالبانو ویاندویانو ادعا کړې چې دغه جګړه کې دولت پلوي ځواک کونه ورجلې دي. یو ګروه داسې ده چې د طالبانو مخالف دي او طالبان د هغو سره جنجال لري. متاسفانه چې برای ناوخته د شپې دا جنجال شوی دی او تلفات هم لري او مشکلات هم لري. نو هغه باندې فعلا تحقیقي ټیم تعین شوی دی چې دوی صحیح تحقیقات وکړي. شکایتونو کمیسیون له نړیوالو غواړي چې په سوله او ټاکنو کې خپل لومړیتوب معلوم کړي. د کمیسیون مسؤلین وایي دوی اوس د ټاکنو په ترسره کېدو کې په مبهم حالت کې واقع دي او دا ستونزه باید حل شي. د ټاکنو د سار بنسټ فیفا وایي نړیوالو ته اوس سوله په لومړیتوب کې ده. کله یوې خوا د سولې خبرې بریا ته نږدې ښکاري، ورسره جوخت د ټاکنو لپاره هم پوره چمتووالی روان دی. ولسمشر غني او ټاکنو کمیسیون ډاډه دی چې ټاکنې به په خپل وخت ترسره کیږي. خو د شکایتونو کمیسیون بیا نه پوهیږي چې نړیوال لومړۍ ټاکنې غواړي که سوله. د دې کمیسیون مسؤلین وایي نړیوال باید په ډاګه کړي چې دوی په اوسني اساس وضعیت کې کومې لویې پروسې ته لومړیتوب ورکوي. اینا با یک کلمه بگوین یا انتخابات یا سول. یک روز سول، یک روز انتخابات. این مقدم است، این مؤخر است. این مقدم است، این مؤخر است. این لااقل هم ملت افغانستان با تشویش است، هم کاندیدای ریاست جمهوری واقعا. د ټاکنو څار بنسټونه د نړیوالو د کمال آقاګۍ تر څنګ د ټاکنیزو کمیسیونونو په ظرفیت هم جدي نیوکې لري. فیفا وایي نړیوالو ته اوس سوله په لومړیتوب کې ده، خو د ټاکنو لپاره چمتووالي ته په کتو ټاکنې حتمي کېږي. دا زموږ ټولو ګډ اندېښنه ده چې نړیواله ټولنه سولې ته لومړیتوب ورکوي او یا هم د ټاکنو لپاره، مګم د افغانستان خلکو لپاره هم سوله او هم ټاکنې په ځانګړې ډول بیا سوله لومړیتوب لري، ځکه دلته د هر افغان اول ژوند او ځان مهم د وروسته لپاره دی. کولی شي کله چې ژوند یې تامین وي او دلته د امنیت ستونزه نه وي، دی وروسته دغه نه کولی شي خپل د رای له حق څخه ګټه واخلي. یعنی اول سوله وروسته دغه نه ټاکنې. مګم حکومت سوله او ټاکنې دواړه ملي پروسې یادوي او د دواړو لپاره د جلا جلا چمتووالي خبره کوي. ټاکنو کمیسیون اوس د ټاکنو ترسره کېدو لپاره آن د رای پاڼو تر چاپه پورې چمتووالی نیولی. حکومت هم د امنیت او نورو متوجه مسؤلیتونو ته د پوره چمتووالي خبره تازه کوي.
ولسی جرګې د نیمای کال بودیجه تصویب کړه. ولسی جرګې د نیمای کال بودیجه کې د سولې وزارت لپاره وړاندې شوې بودیجه ونه منله او هغه بودیجوي واحدونه هم له بودیجې لرې کړل چې حکومت په خپل سر جوړ کړی و. ولسی جرګې د ځینو ملاحظاتو او بدلونونو لپاره په لومړي ځل باندې بودیجه رد کړې وه او مالی وزارت یې ځینې غوښتنې بودیجه کې ومنلې. په نیمای کال بودیجه کې د ولسی جرګې او حکومت ترمنځ دولس اختلافي موارد موجود و چې په ځانګړي کمیسون کې له مالی وزارت سره له ګڼو بحثونو وروسته پر یولسو یې سره موافقه وکړه، خو د سولې وزارت سربیره یو شمېر هغه بودیجایي واحدونه وکیلانو ونه منل او رد یې کړل چې تازه رامنځته شوي وو. د نیمای کال د بودیجې په تړاو عمومي تالار ته د مالی او بودیجې کمیسون له معلوماتو وروسته دغه بودیجه رایه چونې ته وړاندې شوه چې وکیلانو د رایو په اکثریت تصویب کړه. په ورته وخت کې د ولسی جرګې او مشرانو جرګې له لوري یو افغان سوداګر ته ستاینلیک او مډالونه هم ورکړل شول. دغه افغان سوداګر په انګلستان هیواد کې د پارلمانونو د نړیوال جام پر مهال افغان پارلمان لوبډلې ته اسانتیاوې برابرې کړې وې. د هغه ماشوم د قتل په تور څلور تنه نیول شوي چې د تېرې پنجشنبې په ورځ یو ماشوم له تښتولو وروسته وژلی و. څلور نیول شویو کې دوه کسانو منلی چې د فیصل په نوم ماشوم یې وژلی او د نور منکر دی. پولیس او د فیصل پلار له قضایي ارګانونو غواړي چې مجرمینو سره د سخت قانوني چلند وشي. د فیصل د وژنې په تور نیول شوو کې دوه د فیصل نږدې خپلوان دي. یوه یې ماشوم فیصل ته د موبایل د ورکړې لالچ ورکړی او چې همدې لالچ کوچنی فیصل د مرګ تر خولې ورساوه. دا فیصل باخت هم تیر کړو، نبی هغه بل دیوال نه راوخته، زه په دې دیوال ورسره تیر شوم. هلته نبی راغی دسمال په غاړه کې ورته واچوه، ما خپونه ونیوه، نور نبی دسمال ورته کش کړو په غاړه کې. څه شی لري ته؟ پلان خدای ونیوه، پلان دی شریک رضایت دی وو. د فیصل پلار خبرداري ورکړې که د زوی قاتلین اعدام نشي او له زندان آزاد شي نو دی به خپله د وژنې هڅه وکړي او هم به ځان ته اور واچوي. که دغه څلور کسي پې کوارې د دوی نورې جرړې روانه بسلې نو زه به اول ځان ته اور چاوم، اول به دوی مړ کوم چې را خلاص شول لرې ووتل چې هر طریقه په چاکو وي ځان په وژنم، هغې نه وروسته به ځان ته اور اچوم. د قاتلینو له ارادې ناخبره فیصل د مرګ تر ځایه ارام او خوشحاله روان و. فیصل یې په لومړي ساعت کې ځکه وواژه چې دا کسان یې ښه پېژندل او له خوشې کېدو وروسته یې ورته ستونزې جوړولی شوې. د کابل امنیه قمندان هم له قضایه ارګانونو غواړي چې قاتلینو سره دې ورته عمل وشي. خواهش ما از بخش قوای عدلی و قضایی است که همونطور که اینا بی‌رحمانه عمل میکنن در برابر اطفال معصوم، قانون باید عمل بالمثل انجام بدن از مجرای قانونی تا اینکه یک عبرت شوه و در آینده کسی مرتکب فیصل و فیصلا و محصا نشوه. په ټولنیزو رسنیو کې هم د فیصل مرګ غبرګونونه پارولي او فعالان د نوموړي د قاتلونو د اعدام غوښتنه کوي. یو څو اقتصادي خبرونه. د سوداګریزو اړیکو پراختیا او زیربناو باندې پانګونه د سیمې د نیکمرغۍ سبب کیږي. د منځنۍ آسیا پنځو هیوادونو په یوه ناسته کې د سیمې په کچه د سوداګریزو اړیکو پراختیا د سیمې د ثبات او پرمختګ لپاره اړینه یاده کړه. د دغو هیوادونو استازو د سیمې په کچه د سوداګریزو اړیکو او ګڼو اقتصادي پروژو د پراختیا ژمنې وکړې. آر کې د منځنۍ آسیا پنځو هیوادونو ازبکستان، قزاقستان، قرغیزستان، تاجکستان او ترکمنستان له افغانستان سره د بنسټیزو پروژو د پراختیا او د سولې په تړاو د سیمه ییزو همکاریو ناسته وکړه. په دغه ناسته کې د یادو هیوادونو استازو له افغانستان سره د سوداګریزو او اقتصادي اړیکو پراختیا د سیمې د ثبات او نیکمرغۍ لپاره مهم یاد کړل.
همه ایشان راجبه ای که چین هم میتونیم گسترش این پروژه را گسترش بدیم و تا 10 میلیارد کیلووات ساعت نه تنها به افغانستان و تا میتونه به پاکستان و کشورهای دیگه روان شه و در راجب پروژه خطا هم صحبت کردن. د منځنۍ اسیا هیوادونو استازو په سیمه کې د بنسټیز ګډون ایجاد، انرژي او زراعتي تولیداتو باندې پانګونه، ټاپي، کاسازار او چابهار له لوی لاسته راوړلو څخه یاد کړ او د سوداګریزو اړیکو او ګڼو اقتصادي پروژو د پراختیا ژمنې وکړې. ما ارتقای روابط در تجارت و زیربناها را که زندگی شهروندان منطقه را به صورت اساسی تغییر می دهد بر رسمیت شناخته، موفقیت های بزرگ 4 سال گذشته را در ایجاد مشارکت های بنیادی و سرمایه گذاری در انرژی و تولیدات زراعتی و زیربناها می دانیم. په تیرو 2 کلونو کې د منځنۍ اسیا هیوادونو سره د افغانستان اقتصادي او سوداګریزې اړیکې ښې شوې او له یادو هیوادونو سره د افغانستان سوداګرۍ بیلانس هم د پام وړ پرمختګ کړی. منځنۍ اسیا هیوادونه افغانستان ته د ترانزیت په برخه کې هم ستراتیژیک اهمیت لري تر څو د دغو هیوادونو له قلمرو په استفادې د تورې بهیرې له لارې خپل محصولات د اروپا لوی وچې ته ورسوي. د کرنې او مالداری وزارت د هیواد په بیلابیلو سیمو کې زرګونه جریب ځمکه باندې نوي ځنګلونه او باغونه ایجادوي. د ځنګلونو او باغونو د ایجاد لپاره د کرنې وزارت ستراتیژي او طرحه جوړه کړې او ډیر ژر به عملي شي. بل لور ته د ځنګلونو برخه کې د آلمان هیواد د پروژې مسؤولین اندېښنه لري که په افغانستان کې د ځنګلونو روان حالت دوام ولري په راتلونکو 10 کلونو کې به چاپیریال لا ډیر ککړ شي. په هیواد کې د ځنګلونو وهلو لړۍ اوس هم ګرمه ده او د مهار لپاره شوي اقدامات کافي نه ګڼل کیږي. د کرنې او اوبو لګونې وزارت په پلان کې لري چې د نوي ستراتیژیو او طرحو له مخې به د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې زرګونه جریبه ځمکه باندې میوه لرونکي او بې میوې ځنګلونه او باغونه رامنځته کړي. در سال 1398 در نظر داریم حدود بیشتر از 150 هکتار جنگلات پسته و چارمغز و فعالیت های تنظیم آبریزه به شمول ساختار چکدم ها و ده ها پروژه های داتی در ولایت های چونکنر، بادغیس، سمنگان، لغمان و لوگر تطبیق و همچنان بیشتر از 1000 هکتار پسته باغی ایجاد گردد. احداث حدود 1080 قوری خانگی در ولایت پکتیا، خوست و پکتیکا توسط انجمن ها جهت تولید اضافه تر از 6.5 میلیون اصل نهال برای احیای ساحه حدود 10,000 هکتار ساحه جنگلات جلغوزه و چارمغز. در آلمان هیواد د جایزت موسیل کرنی وزارت سرکار کوي چې د برخه کې شوی کارونه ورزوي او د نور لپاره ځمکې مشخص کړي. موږ له جرمنی دلته د ارزیابۍ لپاره راغلي یو څو له کرنی وزارت سره په ګډه د ځنګلونو په احیا کې مهم رول ولرو. په همدې اساس مو پروژه رامنځته کړه تر څو کرنی وزارت سره هم کومک وکړو. د ځنګلونو لپاره د ستراتیژۍ برخې تر څنګ به تیر کارونه هم ارزیابي شي. د ځنګلونو برخه کې د څړونو او هڅو اداره بیا په خوست او پکتیا کې څېړنې کړي چې پایلې له رسنیو سره شریک کړي. حلقه های مافیایی و افراد با نفوذ کنترل و سهم عمده در قطع جنگلات دارند. مردم غریب نمیتونه که جنگلات که ساحه کلان کوهی رو شناسایی کنه که یک روز هست و دیگر روز قطع شده، این نمیتونه که مردم غریب محل استفاده کنه، بلکه سیستم و مردم های با نفوذ و مافیایی در این رول عمده دارند و این جنگلات قطع میکنن. موندنشی چی؟ که د ځنګلونو مهار او اړوند ستونزو ته پام ونشي د جنوبي اسیا په کچه تر 2050 کال پورې زراعتي تولیدات کې به 10% کموالی راشي. کابل کې د 30 ولایتونو څخه راغلي ښځینه سوداګرو لپاره 4 ورځنی نندارتون جوړ شوی. د ښځو د قدرت په نوم دا 2م نندارتون دی، خو د ناامنو ولایتونو څخه لا هم د ښځو ګډون کمرنګه دی. د کابل برخه کې بیا د کرنې او مالدارۍ وزارت هم نندارتون جوړ کړی دی. ښځو د قدرت د نوم لاندې 2م نندارتون. دې نندارتون ته د هیواد بیلابیلو ولایتونو څخه ښځې راغلي تر څو خپلو تولیداتو لپاره بازار موندنه وکړي. له دې نندارتون هدف دا دی چې د ښځو په لاس جوړ شوي تولیداتو ته بازار موندنه وشي. و این نمایشګاه مفهومش چی است؟ در حقیقت اصل مفهوم نمایشګاه حمایت است یا معرفی است؟ ما فراتر از 1500 تجار عزیز خود تا ایمیلای رسمی، تماسای مکرر از اینا دعوت کردیم، انشالله که در روزای نمایشگاه می آین و
امید از این داریم که شما هم با اونا بشینین صحبت بکنین. قراردادهایی که سال گذشته شده بود بیشتر از چند میلیون دلار بود و توقع از این میره که امسال فراتر از او باید این قراردادها صورت بگیره. مشکلات در صدرای تجارت زنا وجود داره. به طور مثال ما در نمایشگاه داخلی و خارجی بازار خوبی که شاید و باید باشه برای زنا مهیا نشده. ماپری او خاطره د دین اندرتون کډون والدی دوی لنور خزو څخه په توپیر د کالو غرفی نه لري، بلکې د زعفرانو او کور د ښکلا لپاره د ډیزاینونو چمتووالی شرکتونه پر مخ بیایي. و زمین های بود که زراعت نشده بود، با ما تصمیم گرفتیم که در این بخش کار و فعالیت داشته باشیم و دیگه زنانی که در داخل امو قصبا و قریجات وجود داره او مثلا کدام وظیفه و شغل خاصی نداشتن، میخواستیم که او برایشان یک زمینی کار فراهم بسازه. بخش ما که هسته یکی از بخش های مهم هنر کهن افغانستان عزیز میباشه، ولی در کنار این هنر که کارهای هنری ما انجام میدیم، کارهای در قسمت دیزاین خانه، دکور خانه، مثلا در قسمت مبل صندلی، تخت و خواب، نردهای آشپزخانه یا سالن‌های بزرگ ما کار میکنیم، فعالیت میکنیم. در کابل په بلسندکی د زراعتی تولیدات و نندرتون د کرنې او مالداری وزارت لوري جوړ شوی. د کرنې وزارت د معلوماتو له مخې اوس تر بل هر وخت د کرنې او مالداری برخه کې پانګونه زیاته شوې ده. برای محصولات زراعتی افغانستان 365 میلیون دلار قرارداد و تعهد فروش به دست آوردیم. د ستونزو په حق باید ووایم چې زموږ اساسي ستونزې د سړو خونو کموالی ده چې د حل لارې ورته سنجول سوې. په دې وروستیو کې کورني تولیدات مخ پر ودې روان دي. غالۍ، لاسي صنایع، سبزیجات او میوجاتو حاصلات او تولیدات زیات شوي چې ورسره د ډېرو کورنیو ژوند هم ښه شوی دی. اوس هم سپورتی خبرونه. د لومړي ځل لپاره د افغانستان د بولینګ ښځینه منتخبه لوبډله جوړه شوه. نهو نجونو کابل کې د ملي لوبډلې په ټاکنیز پړاو کې ګډون وکړ چې زحل بیات یا تلولي وګټله. سیالۍ د خپلواکۍ د بیرته ګټلو سلمي کالیزې په مناسبت وشوې. تیره اونۍ د افغانستان د بولینګ لومړنۍ منتخبه لوبډله جوړه شوه او اوس یې په دوام د نجونو لوبډله جوړه شوه. د نارینه او خزینه بالینګ ملي لوبډلې په داسې حال کې جوړیږي چې اولمپیک ملي کمیټې د فدراسیون ته په آسیایي سیالیو کې د ګډون لپاره د همکارۍ ژمنه کړې. در این بخش سه بانو را انتخاب بکنیم تا اینا در مسابقات بین المللی که فدراسیون بالینگ آمادگیش را دارند و به این مسابقات دعوت شده بتانند به نمایندگی از فدراسیون بالینگ افغانستان بدرخشند و افتخار کسب بکنند. کابل، هرات او بلخ کې یوازې د ګوتو په شمیر د باولینګ کلبونه شته چې خصوصي دي او ورتلونکي کسان نږدې ټول د تفریح لپاره ورځي، خو له فدراسیون سره ثبت لوبغاړو ته په کم تخفیف د لوبو زمینه برابره ده. سطح بالینگ در افغانستان بسیار بلند رفته و دختری که از دخترای تیم مزار واقعا عالی بازی میکردن و تفاوت زیادی نداشت بین ما، فقط 8 اسکور ما تانستم مقام اول به بار ششم از آن خود. مسابقه امروز در 6 گیم یا 6 مرحله برگزار شد و تعداد 12 تن از بانوها در این مسابقه اشتراک کرده بودند. سطح مسابقات بسیار عالی بود به نظر من و خوشحال شدم وقتی که دخترای ولایت ها را دیدم به این بازی اشتراک کردن و مسابقه دادن. له تیرو دو کلونو راهیسې د باولینګ فدراسیون افغانستان کې فعالیت کوي چې د ولایتونو په کچه یې بېلابېلې سیالۍ کړي، خو دا یې لومړی ځل دی چې د ښځینه او نارینه و ملي لوبډله یې د ټاکنیز پړاو په پایله کې جوړه کړه. افغان کرکټ معلولینو په نړیوال سیریز کې خپله لومړۍ لوبه له بنګلادیش وګټله. د معلولینو ملي لوبډلې بنګلادیش په 133 منډو آوټ کړ او خپلې دغه منډې د دوو لوبغاړو په سوځېدو پوره کړې. افغان توپوهونکي اشرف کریمي په 28 توپونو چټکه 85 پوره کړه. د معلولینو لوبډله نن سه شنبه به پاکستان سره سیالۍ کوي. ملي لوبغاړی راشد خان د معلولینو د تشویق او هڅونې لپاره میدان ته ورغلی و او هغوی ته یې ډالۍ ورکړې. د خبرونو دوام ته ښه راغلاست. د ایران ولسمشر حسن روحانی
امریکا ته د قاتل او مجرم هیواد خطاب وکړ. حسن روحانی یو ځل بیا ټینګار وکړ چې امریکا د پر دوی لګیدلي بندیزونه لري کړي، بیا به ورسره مذاکرات وکړي. هغه وایي له ایران سره سوله د هرې سولې مور ده او ایران سره جګړه د ټولو جګړو مور ده. حسن روحانی له ترامپ سره خبرو ته چمتو دی خو خپل شرایط لري. د ایران ولسمشر حسن روحانی وایي دا مهمه نه ده چې امریکا اټومي تړون ته راستنیږي او که نه، خو که د مذاکراتو غوښتونکي وي باید له بندیزونو لاس واخلي. جمهوری اسلامی ایران اهل مذاکره است، اهل گفتگوست. که امریکا رښتیا هم غواړي چې خبرې وکړي نو ایران مذاکراتو ته چمتو دی، خو لومړی باید هغوی پر ایران ټول لګیدلي بندیزونه لرې کړي. دا هغوی پورې اړه لري چې اټومي تړون ته راستنیږي که نه، خو هغوی باید ټول بندیزونه لرې کړي. موږ له مجرمانو سره خبرو ته نشو کیناستی. تاسې قاتل سره خبرې کولی شئ؟ روحانی له امریکا په سیمه کې د امنیت تضمین غواړي او وایي که سوله ته ژمن وي نو باید د خبرو له لارې هر څه حل کړي. هغه زیاته کړه چې له ایران سره سوله د ټولو سولو مور او له ایران سره جګړه د ټولو جګړو مور ده. صلح با ایران مادر همه سول هاست. له ایران سره سوله د ټولو سولو مور ده او له ایران سره جګړه د ټولو جګړو مور ده. او هغه څه چې ما مخکې ویلي هغه یو ځل بیا تکراروم، تاسې نشئ کولای چې زموږ امنیت خراب کړی او بیا له موږ د امنیت تمه ولرئ. روحانی په دغه ناسته کې د بهرنیو چارو وزیر جواد ظریف ستاینه وکړه چې په هر نړیوال ډګر کې له ایران دفاع کړې ده. هغه د برټانیې بیړۍ په اړه وویل چې له اصولو خلاف د فارس په اوبو کې ګرځېده، نو ځکه ایراني ځواکونه ونیوله. هندي کشمیر کې ټولې ډیجیټلي اړیکې بندې شوې دي. په دغه سیمه کې د هند د باندې ټلیفوني او انټرنیټي اړیکې ختمې شوې دي. هند د خپلې یوې مادې له مخې د کشمیر او جمو ادارې جلا کړې او په کشمیر کې چې کوم ځانګړی خپلواک نظام و هغه ختم شو. دا دویمه درېمه ورځ ده چې په کشمیر کې بیړنی حالات اعلان شوی او د خلکو ترمنځ اندېښنې ساعت په ساعت زیاتېږي. اخوا د کشمیر اوسیدونکي د هند پر حکومت نیوکه کوي چې وضعیت هغوی خراب کړی او د بریدونو په بهانه یې د خلکو اندېښنې زیاتې کړې دي. هندي چارواکو وړ مورس خبرداری ورکړی و چې په بیلابیلو سیمو کې به ترهګریز بریدونه ترسره شي. د اوس لپاره مو خبرونه همدومره و. تر بیا ښه وخت.